Assalamu alaikum. Da, malgoros de Khyber Hills Hotel. Halat der sara sharika aur gadam to suguro. Chumra gar ziani rasidale de. Der tawan aur tarasidale de. Da mak ke chukum sel gari be dil taratla lo dil ta. Padu bo ke be do inasta wa dit be akhlai pa akhlai wo. Da tol har sawala. Da selab wadi de. ډیر غټ نقصان و تر رسیدلې الله دې اجرونه ورکړي الله دې ورته باقي خیر پیښ کړي تاسو وګورو دا کټونه به ودلتا او په مزل ځای باندې کوم ځای باندې چې زه ولاړ یم او دا د خیبر هیل هغه هوټل دی او سیلاوی ریلا کوم موږ چې ورته په پښتو کې خپله ژبه کې توی یو هغه راغلی او ډیر غټ زیان یې ورته رسلی دی د حکومت نام دا یو قسم له هیله لرو چې دوی سره به پوره پوره مرسته وکړي او کوم ټوریزم والا چې دي هغو به دوی ځای ویزیټ وکړي او دغو ته به د کوم نقصان چې رسېدلی نو د دغې د ازادۍ لپاره به ورته د دوی مرسته وکړي.